مرسی ایجوکیشنل کمپلیکس په جی ټی روډ ناصرپور پیښور کې د پاکستان په ځمکه یو داسې تعلیمي اداره ده کومې چې د 13 کالو نه یتیم ماشومانو له مفت دینی او دنیاوي تعلیم، مفت هاسټل، مفت کتابونه، مفت کپړې پیزار او مفت ترانسپورت ورکړي. په کال 1994 کې د ډایرکټر فقیر محمد انور په مشرۍ کې پرانستې شوې د ادارې تر دې دمه په زرګونو یتیم ماشومان د تعلیم پوره کېدو نه پس معاشرې له ورکړي چې پکې ډاکټران، انجینران، وکیلان، صحافیان او کاروباریان طالب علمان د ملک په ترقۍ کې خپل کردار لوبولو سره سره په صحیح توګه د خپل خاندان کفالت کوي. چاہے وہ تعلیمی ہو، چاہے وہ فزیکل سکلز ہو، اس کو معاشرے کو دے رہا ہے اور اس کا ایک ثمر ہمارے سامنے موجود ہے. یعنی جو بندہ آج ہمارے یہ انٹرویو کر رہا ہے وہ ہمارا ایکس اسٹوڈنٹ رہا ہے. مرسی میں یتیم بچوں کے لیے روزمرہ سے لے کر جو بھی زندگی کے ضروریات ہیں، چاہے وہ کھانے پینے کے ہیں، چاہے وہ میڈیکل کے ہیں، چاہے وہ کسی اور حوالے سے ہے، رہائش کے حوالے سے ہے، وہ سروسز ہم بچوں کو فری آف کاسٹ پرووائڈ کرتے ہیں. ہم بچوں سے ایک پینی، ایک پیسہ بھی کلیم نہیں کرتے. جو بھی ہم کرتے ہیں کمیونٹی کی مدد سے انہی کمیونٹی کو واپس کرتے ہیں. کیونکہ ہمارے پاس جتنے بھی بچے ہیں ابھی موجودہ تعداد جو ہمارے 350 کے لگ بھگ ہیں، سارے یتیم ہیں اور سارے بچے اس کرائٹیریا پر پورا اترتے ہیں جو کہ ہمارے داخلے کے لیے ضروری ہے. اس کے بعد جیسے ہی بچہ داخل ہوتا ہے ہم بچے کو اس کے کلاس کے مطابق یونیفارم، بکس، پین، پینسل، سب کچھ جو اس کی تعلیمی کیریئر کے لیے ضروری ہوتا ہے وہ ہم پہلے ہی دن اس بچے کو پرووائڈ کرتے ہیں. په 50 کناله رقبې باندې مشتمل دی تعلیمي ادارې کې د ماشومانو لپاره لوی د لوبو میدانونه موجود دي چې پکې دغه یتیم طالب علمان په فارغ وخت کې کرکټ، والیبال، باسکټبال، بیډمنټن او د فوټبال لوبې کوي. د سره سره د سکول انتظامیه هر کال د سپورتس گالا انعقاد هم کوي چې پکې د ټول خیبر پختونخوا نه د نورو تعلیمي ادارو طالب علمان هم ګډون کوي چې مقصد یې د دغه ماشومانو جسمانی تربیت کول او دوی له یو صحتمند تفریح ورکول وي. اس طرح جو بچے ہم سے میٹرک میں ادھر سے فارغ ہو جاتے ہیں، جو فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ پوزیشن ہولڈر ہوتے ہیں، اس کو بھی ہم جو مالی معاونت وہ جاری رکھتے ہیں. کیونکہ ہمارا مقصد بچے کو صرف میٹرک تک تعلیم دینا نہیں ہوتا بلکہ اس کو اس منزل مقصود تک پہنچانا ہوتا ہے جس کے لیے مرسی بنی ہوئی ہے. تو اور اس کے علاوہ میڈیکل کے لیے بھی ہماری فیسلٹی، ہمارے پاس ڈسپینسری ہے 24 آور، وہ ایکٹیو ہوتی ہے. بچوں کی ابتدائی جو طبی ضروریات ہوتی ہے وہ ہم ادھر ہی پوری کرتے ہیں. لیکن کبھی کبھار اگر ایسا ہو جاتا ہے، کوئی واقعہ، حادثہ ہو جاتا ہے کہ ہمارے جو ٹیکنیشین ہوتا ہے، فزیشین ہوتا ہے، اس کے استطاعت سے بچہ باہر ہو جاتا ہے تو ہمارے پاس اپنی کنونس ہوتی ہے. ہم بچے کو فوراً گاڑی میں بٹھا کر کویت ہاسپٹل، پرائم ہاسپٹل یا مرسی ہاسپٹل، جہاں کہیں بھی اس کو ضرورت ہم محسوس کرتے ہیں ہم بچے کو فوراً وہاں پہنچاتے ہیں. نان اکیڈیمک کے حوالے سے ہمارے پاس تھرو آؤٹ دی کیلنڈر، یعنی سارا سال ہمارا نان اکیڈیمک کیلنڈر اکیڈیمک کے ساتھ ساتھ ہی چلتا رہتا ہے. ہم 30 تک ایسے ایکٹیویٹیز کرواتے ہیں جس سے ہم بچوں میں اعتماد اور اس میں فیصلہ سازی اور اس میں وہ چیزیں لانے کی کوشش کرتے ہیں جو اس کے کردار کے لیے ضروری ہوتے ہیں اور مستقبل میں اس کے لیے بہت کارآمد ہوتے ہیں. اس میں ڈیبیٹ سے ایسے رائٹنگ ہے، انگلش اردو ہے، ڈرائنگ ہے، کیلیگرافی ہے، کرکٹ، فٹ بال، یعنی 30 تک ایسے ایونٹ ہیں جو ہم بچوں کو کرواتے ہیں. اس میں اس کی انٹلیکچوئل گروتھ بھی ہوتی ہے، اس کی فزیکل گروتھ بھی ہوتی ہے اور اس کو اس کی کردار سازی میں بہت سی چیزیں ہم ڈال دیتے ہیں جو مستقبل میں اس کے لیے ہتھیار کا کام کرتے ہیں اور وہ کسی بھی کمپٹیشن میں ہمیں مایوس نہیں کرتے. یاد دی وی چې مرسی ایجوکیشنل کمپلیکس یو رهایشي تعلیمي اداره ده چرته چې د یتیم ماشومانو لپاره د بهترین هاستل سره سره د جومات، لایبرری، نایی، موچی او د دوبیګاټ سہولت هم موجود ده. په دغه جومات کې 15 قاریان صاحبان یتیم ماشومانو ته د کلام پاک درس ورکوي. د سره سره د نوې دور مطابق په دغه لایبرری کې د 9000 نه سیوا کتابونه موجود دي چې ماشومان پرې د علم تنده ماتوي. په دې لایبرری کې د کمپیوټر او انټرنیټ سہولت سره سره یو قابل او ماهر لایبررین هم موجود دی څوک چې د دې طالب علمانو رهنمایي کوي. دلته کې زموږ ماشومان راځي ویکلی د هر یو ماشوم چې کوم دی د هر کلاس چې کوم دی یو کلاس کیږي
پای کې موږ ماشومان ته چې کوم د بوکس ورکو او انټرنیټ فیسیلیټیز هم شته که هغې څه سرچینګ کوي. د نه علاوه چې کوم واړه ماشومان دي د هغې لپاره LED د هغې ته کریکټر بلډینګ لپاره چې کوم دی دپاره موږ ویډیوز چلو، کارټونز ورته چلو او میګزینز راځي، تعلیم و تربیت، نونحال او سمیش او اخبار راځي. ماشومان اخبار ګوري چې چا څه خوښوي هغه هلته کې سرچ کوي. که یو اړخته مرسي ایجوکیشنل کمپلیکس یتیم ماشومانو له د PhD سکالر ډاکټر رحیم او پرنسپل ارشد مقصود په مشرۍ کې نصابي تعلیم ورکوي، نو بل اړخته د های پروفیشنل پرنسپل خورشید صاحب په مشرۍ کې ووکیشنل ټریننګ هم ورکوي چې پکې موبایل ریپیرنګ، کارپینټر، آټو میکینک، ویلډینګ، ټیلرنګ او ریفریجریشن ایئر کنډیشن شامل دي. जो फ़ंड रेजिंग के हवाले से कम्युनिटी से मेरी ये दरख्वास्त है कि वो ख़ुद आकर हमारे इन काविशों को ख़ुद अपनी नज़र से देख लें. तो जब वो ख़ुद आएंगे और इन बच्चों से मिलेंगे और इन बच्चों के लिए जो सहूलियात हमने दी हुई हैं कि हमने काबलर से लेकर हजाम से लेकर मेडिकल से लेकर साइकाट्रिक तक और न्यूट्रिशनिस्ट तक हमने बच्चों के लिए इंतज़ाम किया हुआ है. हमारी काविश होती है कि बच्चा किसी भी हवाले से किसी भी चीज़ की कमी का उसे एहसास ना हो. तो जब लोग इधर आते हैं और ख़ुद देखते हैं तो उसे ख़ुद एहसास हो जाता है कि वाकई मर्सी क्या है और मर्सी किस तरह के सर्विसेज कम्युनिटी को दे रहे. तो मुखय्यर हज़रात से मेरी दरख्वास्त है कि अगर कोई बंदा किसी हवाले से अल्लाह ने उसको इस्तिताअत दी हुई है और वो अपने माल को सही जगह पर सर्फ करना चाहे तो मर्सी उसके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन है. इस ऑप्शन को वो अपने ख़ुद आकर यहाँ देख ले तो इंशाअल्लाह उसकी तशफ़ी भी हो जाएगी. और हम 94 से एक काम कर रहे हैं, तो जब हम 3 अशरों से एक काम कर रहे हैं तो इतने बड़े दौरानिए के लिए एक इदारे का कायम रहना और एक इदारे का चलना इस बात का सबूत है कि वहाँ पर जो काम हो रहा है वो हकीकी मानों में हो रहा है और वो बामकसद और एक ख़ास मिशन और विजन को सामने रखकर हो रहा है. په مرسي ایجوکیشنل کمپلیکس GT روډ ناصرپور پیښور کې د 1 مارچ نه داخلي شروع دي. که ستاسو شاوخوا یتیم ماشومان موجود وي نو زر تر زره د ادارې سره رابطه وکړئ. د یادونې وړ ده چې سره زما د دې ادارې نه فارغ شوي په زرګونو طالب علمان د ملک او قام په ترقۍ کې خپل کردار لوبوي. د کیمرامین ذوالفقار یوسفزئی سره نذیر احمد، خادم TV، ناصرپور پیښور.